دویمه طریقه چې کوم د تاسو کولو ده کنه لکه د کوېسچن دویم قسم چې کوم دی نو هغه داسې کوېسچن دی چې د هغې جواب په یس او په نو کې نه ورکولی کېږي ټیک ده لکه مثال په طور که ته چاته ووایې چې ته خفه نو دا یس نو کوېسچن شو لکه د دې جواب یا او نه کېدی شي خو که ته چاته ووایې چې ته ولې خفه ته د کوم ځای یې ستا څه نوم دی دا څه څیز دی هغه څه څیز دی نو دې ته بیا ویل کېږي WH questions د دې جواب په یس په نو کې نشي ورکولی د دې لپاره نور الفاظ پکار دي نو راځه اوس چې دا WH والا کوېسچن یې به څنګه کوې هغه سټرکچر څنګه دی او جواب به څنګه ورکوې نو راځئ اوس ګورئ WH questions هغه questions دي هغه تپوسونه دي کنه چې د هغې په اوله کې به دا WH والا الفاظ راغلي وي لکه مثال په طور یا به پکې وټ راغلي وي وټ معنی ده ستا لکه پښتو کې مونږ وایو کنه ستا څه نوم دی ستا څه کار دی ستا د پلار څه نوم دی یا وایي دا څه دي یا وایي هغه څه دي نو دا څه چې پکې راځي دې لپاره په انګلیش کې راځي وټ ټیک شو یا معنی ده کیا ویر به پکې یا راغلي وي چرته پښتو کې مونږ وایو کنه چرته کدر نو ویر وین کله هو څوک why ولې which کوم یو whose د چا how څنګه نو چې دا الفاظ پکې راغلي وي کنه نو هغه به څه وي هغه به WH والا questions وي اوس به دا WH والا question څنګه وایي د ویلو او د لیکلو طریقې څنګه ده ټیک ده نو ګوره دلته کې تا ما سټرکچر لیکلی دی هغه مین قالب مې درته لیکلی دی د دې مطابق تو هر یو WH والا کوېسچن جوړولی شي نو ګوره د ټولو نه اول به راوالي WH ورډ د دې نه به بس یو ورډ راوالي ټیک ده یا به فریز مطلب یا WH ورډ یا فریز مطلب دا چې ځینې په ځینو کوېسچنو کې د دې ټکو سره ناون هم یوځای کېږي هغې مثالونه وروسته در کومه نو چې دا دې راواغستو د هغې نه پس به ور بی ولګي خو د دې به یو فارم لګي بی به نه لګي د دې یو فارم به لګي یا ساده چې کله هم زه دا بی ولیکم نو تاسو ذهن ته راولئ از یا امو یا آر یا وز او یا ور دا د دې فارمز دي مختلف او بیا پکار چې تاسو دا هم پته چې دا د پریزنټ فارم دی د پریزنټ ټینس دا د تیر شوي وخت وربز دي ټیک شو د بی نه پس یعنی د از ام آر یا واز ور نه پس براله سبجیکټ او د هغې نه پس بیا ادر ورډز راغلي دا هغه مین عالم دی ټیک ده لکه مثال که تاسو د چا نه تپوس کوئ که نه د څه په باره کې چې دا څه دي یا هغه څه دي یا ستا څه کار دی یا ستا څه نوم دی یا ورته وایئ چې ته د کوم ځګي لکه د ځګي معلومات کوئ یا تپوس کوئ د ټایم تپوس کوئ یا ته داسې تپوس کوئ چې ته څوک یې یا هغه څوک دی یا ستا پلار څوک دی یا ستا تر څوک دی داسې مثال یا تپوس کوي کنه ولې د ولې تپوس کوي لکه ته ولې نه جوړې ته ولې خپې ته ولې غوسه ته ولې داسې چلې هغه څه چلې یا د کوم یو تپوس کوي لکه ډیر سيزونه دي ته چې کوم یو پاکستان دی یا چې کوم یو ستا خوښ دی مثال د چا داسې قسم تپوس یا ته څنګه یې هغه څنګه دی تاسو څنګه یې نو چې داسې قسم تپوسونه کله کوي تاسو کنه نو دا به تاسو په WH فارمیټ کې کوي او د هغې هغه فارمیټ دا دی د ویلو طریقه دا ده اوس ګوره دلته کې یو مثال در کومه چې دا سټرکچر ته کلیر شي د هغې نه پس نور مثالونه بیا در کومه پوهه کوم دی اوس ګوره مثال په تور داسې خبره ده که نه لکه دا خبره د پښتو ګوره ته خفه یې ګوره په دې اسان مثال ځان پوهه که نه نو ان شاء الله ګران چې کوم بیا سيزونه راځي هغه پتا ته ګران نه ښکاري اکثر ځینې ملګري وایي چې نور مثالونه ورکړه ګران یا اوږدې جملې یا وایي کنورسیشن سٹارټ کا نو ګوره چې دا اسان سيزونه نه زده کړي کنه نو ته بیا ډېر مشکل وي ښه او زه خو زما هم فرام بیسکس ټو ایڈوانس لکه دا اسان سيزونه ګران سیټ ته زم کنه دا وړي جملې د هغې کنورسیشن او د هغې اوږدو جملو بنیاد دی کنه چې ته دا زده کړې به تاته اساني ښه دا بنیادي سيزونه دي مثال په تور چې تو وایې کنه چې ته خفه یې نو ګوره دا پازیټیو جمله ده کنه پازیټیو او دا تاسو ته ما په اولي کلاسونو کې د جوړولو طریقه خو ولې چې اول سبجیکټ راوله بیا ازمار واز راوله او بیا پسې ادر ورډز راوله نو ګوره ته خپه نو سبجیکټ څه شو یو او یو سره بیا راځي آر په پریزنټ ټایم کې او خفه ته څه ویل کېږي سیډ نو ګوره دا واورېدله انګلیش ته تو خفه نو یو آر سیډ او دا کومه جمله ده دا پازیټیو جمله ده ټیک ده اوس که فرض کړه دی نو زه داسې جوړوم لکه داسې وایم مثال په طور زه وایم که نه چې ته خفه یې کوېسچن مې ته جوړ کړو یعنې چې دا پکې راغلی نو پوه شه چې کوېسچن دی ته خفه یې ټیک ده نو دا به په انګلیش کې څنګه لیکې پرون دا تاسو ما طریقه ښوولې وه چې دا آر به دلته راشي او دا یو به دې ځای کې ته راشي نو ګورئ آر یو سیډ یعنې آر یو سیډ ته خفه یې نو دا اوس کوېسچن شو خو دا هغه یس نو والا کوېسچن دی ښه یس نو والا ځکه چې د دې انسر تا ته یا په یس کې او یا په نو کې میلاوېدی شي کو خفه یس یعنې خفه نو اوس که فرض که زه داسې لیکم ګورئ که زه داسې لیکم چې ته
ولی خفا یې، ته ولې خفه یې؟ نو تاسو اوس د جملې ته اوس وګورئ که نه، دلته پکې د ولې معلومات دي، وجه پکې معلوموي چې ته ولې خفه یې. نو دا اصل کې اوس چې کوم دی دا هغه WH والا کوېسچن دی، WH والا. نو دا خبره چې اوس تاسو په انګلیش کې کوئ څنګه به کوئ، دا به بالکل د دې سټرکچرز د دغې په مطابق باندې انګلیش کې کوئ. نو ګوره د دغې سټرکچرز څنګه دی چې ته ته ولې خفه یې که نه. نو ګوره د ټول نه اول به راځي WH والا ورډ که نه، نو دلته کې به زه WH والا ورډ لیکمه. نو WH والا ورډ خو ډېر شي دي که نه، نو کم یو به راغلی، کم یو وټ به راغلی، ویر به راغلی، وین به راغلی، هو به راغلی، وای به راغلی، وچ به کم یو به راغلی. نو تاسو سوچ وکړئ ګوره دلته پکې دا ولې راغلی دی که نه، ولې. نو دلته کې وجه معلومول ده چې ولې راغلی، وجه به معلومه که نه. نو ولې دپاره کم یو WH راغلی په دې کې، تاسو سوچ وکړئ که نه. ګورئ ولې، وای یعنې ولې، د وای معنی ده ولې. نو ګوره زه به دقه WH والا اول راواخلم. ګورئ وای یعنې وای، نو WH ورډ وشو، بیا په هغې پسې دی بي، د بي به یو فام رالګم، یا به از رالم، یا به ام رالم، یا به آر رالم، یا به واز یا ور. نو خبره د موجوده ټایم ده او سبجیکټ زموږ څه دی، ته دی که نه، سبجیکټ یو دی که نه، یو، او د موجوده ټایم خبره د یو سره څه لګي، آر ورسره راځي که نه. نو زه به هغه آر راوالم. ګورئ وای آر، بیا پسې دا وشو، بیا به سبجیکټ دی که نه، سبجیکټ یو دی. ګورئ یو، وای آر یو، او بیا خفه ته څه وایي، سیډ. دا واورېدل انګلیش ته. تو ولې خفه یې؟ نو وای آر یو سیډ، یعنی why are you sad. ٹھیک شو. نو په دې طریقې سره WH والا کوېسچن جوړېږي. او د دې به اوس انسر څه شي، ګورم چې ته چاته ته ولې خفه، نو د دې جواب په یس نو کې نشي کېدی که نه، د دې به انسر څه شي چې ته چاته ولې خفه، نو چې هغه مثال په طور د یوازیوالي د وجې خفه نه به څه وایي، I am sad، زه خفه یم. یعنې دا اوس هغه پازیټیو جمله ده، دا سټرکچر تاسو یې زده کړی دی. زه خفه یم، I am sad because، دا ټکی به تاسو لپاره نه وي، د بیکاز معنی څه ده، ځکه چې، ها ځکه چې دا سره یاد ساتئ، دا بیا په اوږدو جملو کې پکارېږي. ځکه چې I am alone، ځکه چې زه تنها یم، زه یوازې یم. I am sad، زه خفه یم، ځکه چې I am alone، زه یوازې یم. یا I am sad، زه خفه یم because I am ill، ځکه چې زه بیمار یم. نو دا بیا د هغه انسر شو. نو ګوره د یس نو په ذریعه د دې انسر نه کېږي، د دې د انسر دپاره نور ډیټیل پکار دی. نو ځکه دې ته ویل کېږي WH والا کوېسچنز. ټیک شو. ته ولې خفه یې، why are you sad، یا ته ولې غوسه یې، why are you angry، ته ولې خوشحاله یې، why are you happy. نو په دې طریقې سره بیا هره WH والا تپوس چې دی یا کوېسچن چې دی انګلیش ته اوړي. اوس راځئ نور مثالونه در کوم چې دا نور WH والا الفاظ پکې راغلي دي. د کوېسچنو ته اوس تاسو وګورئ، دا ټولې WH والا کوېسچنې دي، لکه یس نو والا نه دي، د دې جواب په یس نو کې نشي کېدی. نو دا به څنګه انګلیش ته اړوي، شابه تاسو ورته لږ سوچ وکړئ. د سټرکچر ته وګورئ او د کوېسچنو ته وګورئ. اولنی کوېسچن دی، ستا څه کار دی، ستا څه کار دی. داسې اکثر موږ وایو که نه، ستا څه کار دی یا ستا څه نوم دی، داسې قسم کوېسچن دی. نو دا چې انګلیش ته اړو که نه، نو ګوره طریقه دا ده چې د ټول نه اول به WH والا ورډ راځي. لکه د دې الفاظو نه به مونږ یو راخلو. نو اوس کم یو به راخلو، په دې ځان پوهېږئ. ها ګوره په دې کې تاسو د څه ته وګورئ که نه، ستا څه نوم دی. نو یاد ساتئ چې کم سوال کې هم څه راغلی و که نه، نو په انګلیش کې به په هغې کې وټ راولئ. ټیک ده، چې څه پکې راغلی نو ته به پکې بیا څه راولئ، وټ به پکې راولئ. چې چېرته پکې راغلی و یا پکې کوم ځای راغلی و که نه، داسې لکه دې کې چې دا راغلی دی، نو بیا به پکې ویر راولئ. ها ویر په اوله کې، که فرض که کله پکې راغلی و، کله، نو بیا به صحیح په انګلیش کې به پکې څه راولئ، وین. که فرض که څوک پکې راغلی و، لکه ته څوک یې، هغه څوک دی، هغوی څوک دي، مونږ څوک یو، نو دا څوک چې پکې راغلی و که نه، نو بیا به په انګلیش کې پکې هو راځي په اوله کې. که فرض که ولې پکې راغلی و، ولې، نو بیا پکې وای راځي. ټیک ده، دا یې وای. که فرض کا کومه یوه یا کوم یو، کون سا، دا پکې راغلی و په پښتو کې یا اردو کې، نو بیا به پکې وچ راځي. ښه. او که فرض که داسې پکې راغلی و د چا، لکه دا مارکر د چا دی، دا موټر د چا دی، دا کور د چا دی، دا دکان د چا دی، دفتر د چا دی که نه، د چا که پکې راغلی نو بیا به راځي پکې انګلیش کې څه، هوز. او چې څنګه پکې راغلی، لکه تو څنګه یې، هغه څنګه دی، یا دا څنګه دی، که دا پکې راغلی نو بیا به پکې په انګلیش کې هاو راځي. نو اولنۍ جملې ته اوس وګورئ، ستا څه کار دی. نو ټول نه اول به زه WH والا ورډ به د ټولو نه اول راواخلې. ها ځکه چې په WH کوېسچنز کې د ټول نه اول راځي WH والا ورډ، نو د دې نه ما راواغستو وټ. اوس به زه کار کوم چې د دې بي یو فارم به راخلم، لکه دا وشو که نه،
اوس پسې بی دی، د دې یو فارم راغستلی یا از یا ام یا ار یا واز یا ور. نو دا د بی د فارم چې رالی دا به د سبجیکټ مطابق رالی. نو ګوره په دې جمله کې چې کوم دی که نه هغه سبجیکټ څه دی؟ ستا کار. ستا کار پکې سبجیکټ دی. لکه ستا د کار په باره کې تپوس کېږي که نه وټ از یور جاب، مطلب ستا څه کار دی. نو دا ستا کار یو دی که نه چې یو دی نو ګوره سینګولر ورب به راواخلې، از به راواخلې. ها ګورې وټ از او بیا پسې راځي سبجیکټ. لکه دا مو شو، اوس به راځي سبجیکټ. نو سبجیکټ څه دی؟ یور جاب، ستا کار. نو د دې ستا لپاره په انګلیش کې راځي یور، یاد به ساتې. ها ګوره تا ته په انګلیش کې وایي یو یا ته یو، خو ستا ته په انګلیش کې څه وایي؟ یور. یور دا به یاد ساتې. زما، مای، د هغه، هیز د هغې، هر د هغوی، دیر، اور، زمون. نو یور جاب ها ستا کار، یعنی what is your job؟ ستا څه کار دی. ټیک ده. نو اوس د دې جواب څه کېدی شي؟ ته چاته وایې ستا څه کار دی، نو چې فرض هغه ټیچینګ کوي بیا به څه وایي؟ my job is teaching. که ډرایوینګ کوي my job is driving. نو په دې طریقې سره دې جواب هم جوړیږي. او د دې نه علاوه د دې جملې په دې طرز باندې اوس د دنیا جملې جوړېدی شي. که فرض کړه ته چاته وایې چې ستا نوم څه دی، نو what is your name، د دې په ځای پکې څه راشي؟ د دې په ځای پکې راشي name. what is your name. که ته چاته وایې چې ستا د پلار څه نوم دی، نو what is your father name. که وایې چې ستا د کلي څه نوم دی، what is your village name. ستا د ملک څه نوم دی، what is your country name. ستا د سکول څه نوم دی، what is your school name. نو په دې طریقې سره د دنیا کوېسچن تو جوړولی شي. دویم سوال ته وګورئ، ستاسو دکان چرته دی. نو ګوره دا چې انګلیش لاړی نو چرته لپاره کم یو ډبلیو ایچ اول به رالی ویر. نو اول به پکې دا راولي. ها ګورئ ویر، اول به دا ولیکي ویر. بیا ستا دکان پکې سبجیکټ دی. نو ستا دکان یو دی، سبجیکټ یو شو، نو سینګولر هیلپینګ دغه به رالی. ښه د از ام آر نه به پکې سینګولر راوالي از، یعنی ویر از. بیا سبجیکټ څه دی؟ یور شاپ. ستا دکان چرته دی. نو انسر به څه شي؟ my shop is in بازار، my shop is in the village، my shop is in درګۍ. مختلف داسې جوابونه کېدی شي. بیا ګوره ستا د انګلیش کلاس کله دی. نو د کله دپاره په انګلیش کې څه راځي؟ وین راځي. دغه به ته یاد کړې. دا ښه د دې نه جوابونه به یاد کړي چې پښتو کې د لپاره څه راځي. نو وینو. بیا ستا د انګلیش کلاس دا به ټول سبجیکټ دی. نو چې سینګولر شو نو بیا به از رالی دلته کې. ها ګورئ وین از، وین از یور انګلیش کلاس. نو ګورئ دا ټول سبجیکټ دی. یور انګلیش کلاس، ستا ټول سوري ستا د انګلیش کلاس کله دی. نو مای انګلیش کلاس از ایٹ 9 o'clock، مای انګلیش کلاس از ایٹ 10 o'clock دی جواب شو. ها بیا ګوره هغه څوک دی. نو دا څوک چې پکې راشي که نه نو بیا به په انګلیش کې سره راولي هو. نو ګورئ هو، هو. او دلته کې چونکې دا سبجیکټ دی هغه، نو د هغه سره به د هی سره به از راتلو که نه. نو ګورئ هو از او اوس ولګوه سبجیکټ. هو از هی، هغه څوک دی، ته څوک یې. نو هو آر یو، بیا به داسې شي مونږ څوک یو. هو آر وی، تاسو څوک یې. هو آر یو، هغه څوک ده. هو از شي. په دې طریقې سره دنیا جملې جوړېږي. ها سوالونه، هغوی ولې غوسه دي. نو دا ولې چې پکې راشي بیا به څه راځي په انګلیش کې؟ وای. دا به یاد ساتئ. ها وای. او چونکې دا پلورل دی که نه هغوی دی، د دې لپاره دی راځي، دې سره به آر راځي. نو دلته کې به دا د بی فارم آر راولي. ها وای آر دی، وای آر دی اینګري، هغوی ولې غوسه دي. ها زما کرسۍ کومه یوه ده. نو دا کومه یوه پکې چې راځي که نه کومه یوه، د هغې لپاره په انګلیش کې دا وچ راځي. او یاد به ساتئ چې د دې سره ناون یو ځای راځي، دغه شان د دې سره هم ناون یو ځای راځي. نو ګورئ زما کرسۍ کومه یوه ده، نو دا چیر به د دې وچ سره یو ځای راولي. اول دغه وچ راوله، وچ او چیر، وچ چیر. او بیا کرسۍ چونکې یوه ده نو ایزو، او زما دپاره په انګلیش کې به راشي ماین. ټیک ده. دلته کې د ماین هم معنی د زما او د مای معنی هم د زما، خو چونکې په دې پسې دلته کې اوس دا چیر رانغی نو بیا به ته ماین لګې. که فرض کړه دلته د چیر راوستو نو بیا به څه راته چې which is my chair. لکه دا خبره ته داسې هم کولی شې which is my chair، زما کرسۍ کومه یوه ده. نو ګوره چې دې غاړه کې ناون نه راځي که نه نو بیا به ماین راولي، ځکه چې ناون دلته راغلی دی. او که دې غاړه کې ناون راولي لکه دلته چې راغلی بیا به مای راولي. ها which is my chair، زما کرسۍ کومه یوه ده. او دې ته اوس ګورئ دا کور د چا دی؟ د چا. د چا لپاره په انګلیش کې راځي whose. ها نو ګورئ whose
whose او د whose سره به noun بیا یو ځای راولي ښه نو کور یادي نو whose house او بیا house شونګ یو دی نو is او this لپاره په انګلیش کې د دا لپاره په انګلیش کې راځي this یا دا یا دی نو whose house is this دا کور د چا دی نو دا واورېدو انګلیش ته بیا بل تاسو ته څنګه یې نو څنګه لپاره په انګلیش کې سره راځي how او بیا تر لپاره یو راځي یو سره r راځي نو r به تر مخکې کې او یو وې how are you ته څنګه یې how are you ته څنګه یې نو جواب به څه شي I am okay I am fine I am good مختلف د دې جوابونه بیا کېدی شي نو په دې طریقې سره تاسو WH والا کوېسچنې کوی شئ دا چې کوم کوېسچنې دي د دې نه تاسو نورې هم مختلف جوړولی شئ نو دا سره هم ولیکئ او پریکټس وکړئ 15 نور هم جوړه کړئ که پوه شوي یې نو ویډیو سره لایک کړئ کمنټ هم وکړئ او ملګرو سره شیر کړئ جزاک الله